او نریندر مودی ته بمنګه دا پیغام ور رسو چې آیا نریندر مودی د احمد شاه ابدالي یاد بیا درځي یا غواړي چې د احمد شاه ابدالي یاد بیا در تازه کړو. نو نریندر مودی ته باید مونږ دا ریمایند کړو، ورته ور یاد کړو، ریفرش کړو د پدا مخس کې چې را یاد کا احمد شاه ابدالي وزلې فتح کړی وي. دا فکر مه کوه چې نن به ته په کشمیر کې د مسلمانانو وینې تویوې، پر دوی باندې به وحشتونه او ظلمونه او بربریت کوي، او یا د خپلو درنو سکیلو اسلحو باندې منازیږه، ځکه که یو ځل مسلمان در پسې پخې لوسې کړې، که یو ځل مجاهد در پسې پخې لوسې کړې، نو بیا به دې د نړۍ له نقشې نه ورک کړي. نو پر مسلمانانو باندې محمد الله افغانه خر دې پلار دی، خر دې نیکه دی، ستا نیکه خو هسې هم نریندر مودی دی، ځکه ته پرې خفه کېږي. محمد الله افغانه نریندر مودی دی نیکه دی، ځکه نریندر مودی میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، کیا آپ کو احمد شاہ ابدالی کی یاد آ رہی ہے؟ آپ چاہتے ہو کہ ہم پٹھان، افغان، مسلمان ایک بار پھر سے احمد شاہ ابدالی کی یاد تازہ کرے تاریخ میں؟ تھوڑا پیچھے جا، تھوڑا تاریخ کو دیکھو، مسلمان کے تاریخ کو دیکھو، نہ تنہا احمد شاہ ابدالی کی تاریخ کو. نریندر مودی ایک بار مسلمانوں کی تاریخ آپ پڑھے اور غور سے فکر کریں، غور سے سوچو اس کے بارے میں جو کہ آپ کر رہے ہو کشمیر میں. اس ہر ظلم کا آپ سے حساب ہم لیں گے. ہر مسلمان، یہ جو مسلمان ہندوستان سے باہر رہتے ہیں، یہ تو آخر میں آئیں گے، آپ کو پکڑیں گے. پہلے وہی مسلمان جو ہندوستان میں رہتے ہیں، پہلے وہ آپ کی گردن پکڑیں گے، آپ کو زمین کے ساتھ ایسے نچوڑیں گے. پہلے وہی مسلمان آپ کو پکڑیں گے جو ہندوستان کے اندر رہتے ہیں. نریندر مودی، مسلمانوں کو مجبور نہ کر، یہ جو تیرا لنگ ہے نا، یہ ہم تجھ سے اتروا دیں گے، تو ننگا رہ جائے گا، بے غیرت سور کی اولاد، مسلمانوں پہ ظلم کرتا ہے. یہ نہ سمجھ کہ مسلمان تنہا ہے، مسلمان سارے دنیا میں ایک ہے. ایک بار تیرے پیچھے آیا نا، تیری گان پڑ جائے گی، سور کی اولاد. نو ملگرو، نریندر مودی ته مونږ یو ځل بیا باید احمد شاه ابدالي یادونه ور تازه کړو، هغه تاریخونه یو ځل بیا مونږ په نړۍ کې داسې بیرته راوچرخو، او دې خلکو ته مونږ وښایو چې مونږ مسلمانان یو، مونږ یو موټی یو. دا فرق نه کوي که مونږ د افغانستان یو، که د پاکستان یو، که د کشمیر یو، که د هر ځای یو، مونږ ټول یو مسلمانان یو. مونږ ټول د یوې کلمې لاندې ژوند کوو، منگا ٹول دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امتیان یو، منگا ٹول پر اللہ وانے ایمان را وڑے دا، او دے ہغه پنازل شیوی کتاب باندے منگا ٹول یو یو. ہندوانو دا سے منڈے بدر کو پر تاسو بانے با منگا دے احمد شاہ ابدالی یادونا او تاریخ بیا تازہ کو. دا فکر مکوئی چے تاسو با پا دمرا سانے بانے پر مسلمانانو بانے ظلمونا و وحشتونا، دوی سیاسر ہوتا، دوی عزتون ہوتا، بتاسو لاسونا وروا چوئی دی ہندو بچو، دی سور اولادو، دی خنزیر اولادونو. انشاءاللہ انشاءاللہ ملگور، تاسو غم مکوئی. گورا مسلمان پا ہر ځای کی مسلمان دے، پا ہندوستان کے ماشاءاللہ دم رڈیر مسلمانان دی، تر طول اول با دوی تلاس ہاگا مسلمانان چا پا ہندوستان کی اسی گیا غوی بے آچائی. مسلمان اس کلم دے قومیت فکر نہ کوی، مسلمان اس کلم دے ملک فکر نہ کوی، مسلمان اس کلم دا نہ وای چې زه د ہندوستان یما. صحیح ده مسلمان یما، خود زه د ہندوستان یما، کئی دی دا ہندوستان دے پ دا ہندو دی کئی پر مسلمان باندې ظلمونه. مسلمان اس کلم دا فکر نہ کوی، مسلمان ته اسلامیت تر ټولو اوله نقطه ده، او دا ورته سره نقطه ده. انشاء الله تعالی تر ټولو اول بدیتا د ہندوستان د خپل مسلمانان لاس ورا چی. او نن تاسو وګورئ د پاکستان
حکومت نظام او د دوی آرمی نن څنګه غلی ناسته ده، نو موږ به دوی هم وګورو، دوی هم باید دغه خلکو ته عکس العمل وښایي. غزوه هند انشاءالله پر دوی باندې باید شروع شي. نو ملګرو زه ډېر لنډ